عمران خان وایي زما د حکومت نسکورولو لپاره د بهرنیانو په مرسته دسیسه جوړه شوې. مریم نواز وایي بهانې مه کوه کډې باروه. د پاکستان لومړي وزیر عمران خان تور لګولی چې سیاسي مخالفین یې د بهرنیانو په مرسته او لمسون غواړي چې د ده حکومت راپرځوي. هغه دا څرګندونې د یکشنبې پر ماښام پلازمېنه اسلام آباد کې د خپلو پلویانو یوې جلسې ته په وینا کې کړي دي. نوموړي د کوم هیواد یا ادارې نوم وانخیست، خو تور یې ولګوه چې یو شمېر کسان د بهرنیانو په مرسته هڅه کوي چې د پاکستان بهرنۍ پالیسي کنټرول کړي. عمران خان په دې وینا کې د خپل حکومت د لاسته تګلارو ننګه وکړه او ادعا یې وکړه چې په تیرو درې نیمو کالو کې مهمې لاسته راوړنې درلودې. د پاکستان لومړي وزیر خپل مخالف سیاسي ګوندونو تورن کړل چې د واک ترلاسه کولو لپاره د ده او د پاکستان پر ضد دسیسې جوړوي. یاده دې وي چې د عمران خان سیاسي مخالفینو هم د نوموړي د حکومت پر ضد پراخ احتجاجونه او لاریونونه پیل کړي او خپل پلویان یې د پلازمېنه اسلام آباد پر لور روان کړي. دا په داسې حال کې ده چې د پاکستان پارلمان یعنی قومي اسمبلۍ لومړي وزیر عمران خان ته د باور یا بې باورۍ رای ورکولو لپاره غونډه دوشنبې ته ځنډولې. د پاکستان اپوزیسیون ګوندونو پر حکومت تور پورې کړی چې د دې غونډې لپاره د حکومتي وسایلو له لارې تبلیغات کوي. د مسلم لیگ ګوند غړی مریم نواز بیا ویلي چې عمران خان غواړي په دې ډول خبرو خلک دوکه کړي، خو باید پوه شي چې خلک تا نشي ژغورلی او دا به درته پارلمان کې ښکاره شي چې څنګه دې له حکومته شړو. په ورته مهال د مولانا فضل الرحمن په مشرۍ د جمعیت علما اسلام ګوند یو شمیر پلویان د دوشنبې پر ورځ په هغه غونډه کې د ګډون لپاره اسلام آباد ته رسیدلي چې سبا دوشنبه د پلازمېنې په سیکرټر جی 9 سیمه کې کیږي. د غونډې ګډونوال د سری نګر لویې لارې په شاوخوا کې خیمې وهلي او د غونډې لپاره چمتووالی کوي. درنو لیدونکو، تاسو که د دې موضوع په اړه کوم نظر لرئ، کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.